Assalamualaikum, dear students. Then Bamangar, Inshallah, Zamuk last to come to the Paradise Baraki, come to Munga, the different Zamunga Paklask, come where you know Paklask, Munga, the Abbey, the two things which come to Ramu, the Rabbis Kerry, and then the Drivers Reza, also the Rabbis Kerry, the Kamada Aram the Party, the Munga, the Diki, the Rabbis Kerry. Also, ستاس ویا دی هری دا پارا چې کوم دین او هغه دا خبر دا چې مونږه کلاس دوران کې مونږه په ډیفرنس ډیر شي خبرې کړې وي خو ډیفرنس ست ویل کې یو ډیفرنس مونږه ویلو چې دا یو قسم ګوندې چې هغه ته ابي نه لږ زیات تر خو په اړه چې کوم کې بل خبر دا لري چې دا نه چې کوم دین دا ټول دا بیوټي اف نیچر یعنی د قدرت په خلا باندې په خوبصورتۍ باندې چې کوم دین جوړ دی نو په دې کې ټول دغه بیان دی نمونگا پدے کے اندے دعا کم سٹینز آس چکے مو آگا مونگا پیرا پرائز کرو دا پیرا پرائز مطلب دا دی یو بور یو پوئیم دے چاہتا نظر میڈ کی یو پروز دا جایا تا نظر میڈ کی نو دا دی سٹینز آم مطلب ہون دا دی پیرا پرائز مطلب ہون دا دی چی مونگا دا نظر جکم دی دا مونگا نظر تراؤڑ یعنی ساتھ دا انگلیش کے مونگا پیڈی کو نو آگے کے مونگا روپی دھولی کلیو پوز نن چکا ہوتا آگا دریم سٹینز آس مونگا یعنی تاسو په خپل بوک سره راغستی شئ په خپل بوک کې تاسو هغه کتی شئ چې په هغه تاسو هغه سټینز وګورئ هغه شپږ لاینز کې کوم دي تاسو هغه سټڈی کوئ او بیا چې کوم دی دا د هغې یو ساده انګلیش دی یعنې پیرافریز دی بالکل په آسان انګلیش کې دا لیکلی شوي دي دا تاسو ته پای کې بیان شوی دی نو سو راځو مونږ سټینز نمبر 3 لا په 2 کې 1 او 2 کې مونږ خپل چې کوم سټینز پیرافریز مونږ بیان کړی دی دن به مونږه درې سټینز دا 13 نمبر 18 لاینز پورې چې کوم دي هغه به مونږه پیرافریز کړو ها ان دیز لاینز پوئټ سیز دټ د ویوز ان د ډے آلسو سین ټو ڈانس بٹ ڈیفرنس لوکڈ ہیلپیئر ان دس ڈیلائٹفل سین ا پوئٹ کڈ ڈو نتھنگ ایکسپیکٹ ٹو فیل گریٹ پلیژر آئی کانسٹنٹلی لوکڈ ایٹ دیم but gave little attention to the pleasure they gave me ha us stanza 4 je kam pera praise the aga mungla sir our reading ko bhi aaj kam de aga mungla di mane ko ha now stanza number 4 line number 19 to 24 now when I lie on my bed in vacant or deep thinking mood the sight of difference flashes upon my inward eye it is great blessing for me when I am alone my heart fills with pleasure and begins to dance with deference ha us pamunga da wayu che pade pukhto ki pamunga da wazahat ko che aya da shayar che kamle pade ke the beauty of nature sang bayan kade da da kudrat da khone sang bayan kade da aw aga che kamle ta din sura sukun milave ki ta din sura khushali milave ki aw aga che kale da sin sin ini نو هغه ته څومره چې کوم دی هغه څومره کمفرټبل کېږي آرام نه کېږي نو د هغې کې د درېم نمبر سټیج چې کوم ده د هغې دا مطلب دی وی ان دیز لاینز په دې لاینونو کې په دې مصرو کې په دې سټینز کې چې کوم دی پوئټ سیز دیٹ شاعر دا وایي د ویوز ان د بے آلسو سیم ټو ڈانس نو خو وایي هغه ته چې کوم دی په هغه بیا دویم سټینز کې مونږ دا وایي چې شاعر ته چې کوم دی نو اچانک یو داسې څیز ښکاره شو چې هغه ډانسینګ کوم مطلب ډېر ښکلې په طریقه باندې ډېر مزدار منظرې پیش کوم نو دغسې چې کوم دی هغه وي د تالاب په غاړه داسې هغه بیا ګلونه ډیفرنس وو خو چې هلته زما په تالاب باندې په بې یخ بیا هم اصل کې ویل کېږي خلیج ته ټیک ده خو لکه مطلب مونږ په دې تالاب مطلب وایم تالاب ته چې ما وکتل وي نو آز سیم ټو ډانس هغه کې چې کوم لهرونه ویوز مطلب د تاسو په کتري د سمندر یا د سین چې کوم هغه وبا چپی وخی هغه ډیر مزه دی ګنه نو تاسو چې کوم دی نو دین دغه کې دی وی ما چې یو خو به ته نو ډیر فوټل سپورې خپلې لهونه وخت داسې تل راتل ټیک دا هغه ګون چې کوم پاره باندې چې کوم حوالې کې ته نو هغه ډیر مزدار خلکو له مزه ورکول نو دغه کې سي بل طرف ته چې نو کاته نو هغه کې وی دا ویوس چې کوم دا لهونه چې کوم دا وبو دا اغیم زا یو ډیر خپل منظر پیش کو بٹ دا ډیفرنس لوک د هیپیر خو لیکن هغه ډیر خپل خو دا ګلو د خپل دا چې کوم دا نو هغه د ډیفرنس د خپل دا د خوبصورتي دا نه رسیدم ځکه چې دې کې وسره
مطلب ګولونو کې داسې ښکلې ښکلې رنګ وو ټیک ده ګولډن کلر وو چې هغې سړي د هغه ذهن ته چې کوم دی یو خوشحالي ورکوله. خانوی دس ډیلایټفل سین په دومره په دې دومره ښکلي پرکشش منظر کې اپوئټ کو ډونه ته ایکسپیکټ ټو فیل گریٹ فیلر وی یو شاعر چې کوم دی هغه څه کولی شي د خوشحالۍ نه بغیر. مطلب دا دی چې شاعر څه پکار دی هغه نه بس خوشحالي پکار ده. هغه چې کومه خوشحالي ملاوې ده هغه دغه د ډیفرنس ډانسینګ کې چې کوم دی د ډیفرنس رقص کې او د هغې اثرونه وخت په فل انرژي سره نو په هغې کې چې کومه خوشحالي وه نو وي بس مار دښته پکار وو. مطلب دا شاعر چې کوم دی د پواک باندې وته وو نو د سهار ټایم کې نو د چې دا مناظر ولیدو دا سینز یې ولیدو نو هغه ډېر زیات خوشحاله شو. نو هغه دا وخت چې بس د دې نه نو نور څه غواړم خو بس دغه خوشحالي به هغه ماته میلاو شو. آی کانسټنټلی لوک ایټ دیم ما په مسلسل وي هغه لهرونو ته کتل د ډیفرنس هغه لهرونه ډیفرنس چې کوم لهرونه وهن وي هغه ته ما کتل بټ ګی یو لټل اټنشن ټو د فریزر دې ګی یو وی لیکن ما هغه ته دوه په ځپا سور کې تلې ما دوه په مزه کې ما چې ما خپل خوشحالي زمانی شو چې هر زما د خوشحالي چې کومه ده دا په سوه جمع نه ده تر دې وی لکه مطلب ما دې دوه زیاته خوشحالي را کولا چې ما نه هغه د غیر شو په وجه شو چې زه خوشاله په سوه جمع نه ما لیکن مطلب دا نه چې بټګې لټل اټنشن ټو د فریزر ما خوشاله ته لک چې کوم دې اټنشن ورکاو توجه ورکولا دې ګیو می کم چې دې مارا کوم خوشاله ورلا. مطلب دا چې ما خوشاله تا کوم توجه ورکولا پرېسبت هغه دې هم ته دکاتو. مطلب ما له هم تا دا ډیفرنس دا سی په ډیفرنس تا یا چې کوم دېنو دا ویوز اف بیچ کوم دې هغه ما دا سی قتل چې هغه زما له خپل خوشاله یې رکړوا چې دا خوشاله ز په سوال دي. ها ستاسو فور کیسینګ نو کله چې وسلو دا شاعر چې کوم دی د خپل کور حالت کله چې دا منظر نه مطلب واپس لاړ شي کور ته لاړ شي دا غي باره کې سوچ کینو هغه حالت به ني چې آیا زه چې کله یوازې نه بیا ما د څنګه فیل کیږي. نو په دې کې دا وی سټیج اف 19 ټو 24 لاینز دا شپږ لاینز د شپږ لاینز پر اپریز دی ګره دا غي ترجمه نه نو ویل آی لای ان مای بیڈ کله چې وی وځو لاړ شم سم لمر د شپې خپل کټ کې یا چې کوم دی چې هو کاوچ لفظ استعمال کړل کاوچ راځي اصل کې د یو سوفې د پاره داسې یو زه چې پوسټ باندې زه چې پای باندې دوه کسان یا دوه لسی واګ سن پای کې آرام سره کې نه ستیږي همون غږ دي چې مطلب هغه ستره بیډ بیډ ته موږ څه مطلب هغه ستره چې لکه سره اکثر کور ته لاړ شي نو د شپې په کټ کې سمونی نو زه ته موږ دې بیډ بستر راستلې نو نو وین آی لای ان مای بیډ کله چې په خپل کټ کې په خپل بستر کې پروت یم ان ویکند آی ایم ډیپ تھینکینګ او کله زما ذهن خالی مور څه بکینی او ډیپ تھینکینګ مود او څه کوم دې زما ذهن سي مکمل په ډیپ تھینکینګ مطلب دا چې ګه را سوچ کې تلې زه په یو اړه سوچ کې تلې ما نو د سایت اپ ډیفرنس فلیشز اپان مای ان ور مای نو دا کا ډیفرنس کوم چې موږ بیان کړی دي دا ابي نرګس وی دا هغه مطلب نظر چې کوم منظر چې کوم دی هغه زما په زړه باندې ان ور مای نه مطلب دا لري چې باطنی سترګې مطلب د زړه سترګې ټیک دا نو وی هغه چې کوم دی زما د زړه په سترګو باندې هغه څه شي چمکاو شي مله مزر اکی ما درایا شي نو اٹ از ګریټ بلیسینګ فار می دا چې کوم دی زما د پاره یو هټ رحمت دی یو هټ نعمت دی وین آی ایم ایلون کله چې سوتي आवाज یم. مطلب دا لري شاعر دا وایي چې دا مال انتهای کله چې आवाज یم نو په تنهایی کې مونږ دا مال چې کوم دی ډیر زیات مزر اکی کله چې زه دا به بارې کې سوچ کوم کم چې دی تلو هغه د سحر ټیم کې واقفه نیوته او هغه ډې فورنسي چولی د دې چې کوم دی دا ویوز اف به چولی د نو هغه په ود بیا سوچ کوم کله چې زه سپیشل لرم دا هغه په اړه کې سوچ کوم نو هغه مال ډیر زیات خوشحالي راکې ما ته ډیر زیات چې کوم دی سکون راکې. ها مای هارت فیلز وذ پلیژر زما زړه چې کوم دی نیو داسي د خوشحالي نه ډک شي لکه مطلب زه ډیر زیات خوشاله شم اینڈ بیگینز او شروع کوم ټو ډانس ورته فرډز دا څه چې کوم دی هغه دا چې کوم خپل سر کې لګیای نو زوم هغه سری سر په هغه سر کې لګیا شم لکه مطلب څنګه چې هغه سر نو واخیرا وخی نو دا څه دا هغه سوچ کوم او هغه سر دا څه سر واخم را وخم. ها نن چې کوم دی زمونږ دا سر په دا پیراپریز ا فویل د ډیفرنس چې کوم دی هغه پوره شو مطلب دا چې مونږ دې هغه پیراپریز سره ورونو ستیز وکړو دینه بعد چې کوم دی ان شاء الله مونږ بر دې مشکو پر روان لیسن کې پر روان کلاس کې کوم دی هغه زمونږ دا ډیفرنس په ایکسرسایز باندې تر هغه پورې. السلام علیکم.